السلام علیکم، څنګه مرګر امید لرم چې خبري زیم شاه سوار خان او تاسو ګورئ یوټیوب چینل شاه سوار خان کی پی کے پولیس اے ون بی ون. نن به موږ آیو د په نمبر 303 اکرتام یا اکرناکس کہتے سردد قتل. اکرتام او اکرناکس خو موږ 209 می طالبات کو ویلم دی. اکرتام څه ته وی؟ اکرتام هغې ته ویل شي چې چاله د ده د خونی رشتې د فوراً قتل کولو یا هغې سره زنا کولو یا خلاف وظیفه ترې کولو دمکي هغه له ورکي. صحیح شوه. او خونی رشتې څه مطلب؟ د ده بچي، د ده لوریانې، زامن، خویندې یا د ده نور رشته داران وغیره چې ته کوم خونی رشته داران وي، ټیک شوه، هغې قتل کول یا هغې سره زنا کول یا خلاف وظیفه ترې کول د دې فوراً قتل کولو دمکي ولا ورکي. که چېرې تا داسې ونه کړو یا تا را پلانکې قتل نه کړو، نو زه ستا لورو سره، ستا زوی سره یا وغیره وغیره چې کوم خونی رشته دار وي، د هغې دمکي ولا ورکي، هغې مړ کوم یا هغې سره زنا بلجبر کوم یا هغې سره خلاف وظیفه ترې کوم یا قتل کوم، چې دا دمکي ولا ورکي، ټیک شوه. او په دې دمکۍ په ذریعه هغه باندې قتل وکړي. نو 303 کې دا خبره کې هغې ته اکرتام وایي. صحیح شوه. او اکرناکس څه ته وایي؟ اکرناکس هغې ته ویل شي چې هغه اکرتام ته نه رسي، ټیک شوه. خو لاول په دا په 303 کې په اے نمبر جز باندې خبره کوو. ها، نو په دې کې دا خبره ده ګوره، چا د اکرتام په ذریعه سره قتل وکړو چې چا دا ډېر په ساده الفاظو کې تاسو په دې باندې پوهومه، یعنی یو کس د اکرتام په ذریعه قتل وکړو، څوک چې په قتل کوي هغه نه. صحیح شوه. کوم کس چې قتل وکړو نو هغه دپاره دا سزا ده. په دې کې اکثر ملګري غلطیږي، یعنی کوم کس چې قتل وکړو، صحیح شوه، هغه دپاره 25 سال تک سزا ده، خو د 10 کال نه به کمه نه وي. او کوم کس چې پیدا قتل کوي، یعنی چا چې دا دمکي ورکړې ده چې ته داسې وکړه، ټیک شوه، نو هغه به د دې قتل نویت سزا ورکوي، د قتل نویت مطابق بدل سزا ورکوي. صحیح شوه. او هغه به عدالت ګوري چې بای دې د کومې سزا مستحق دی، دې د 5 مستحق دی یا د 25 سال سزا پکار دی. اگر عدالت په ثواب دي د باندې چې هغه ولر سن ورکوي، ټیک شوه. خو دا چا چې قتل وکړو، صحیح شوه، نو دله به 25 سال تک سزا ورکوي، خو د 10 کال نه کمې نه وي. صحیح شوه. او کوم کس چې پیدا قتل کوي، یعنی دوره چا چې ولا دمکي ورکړله، ټیک شوه، د دمکۍ والا کس لپاره به څه شی دته به د دې قتل نویت مطابق سزا ورکوي. امید لرم تاسو په ذمه نمبر 1 باندې کې دې پېښې وي، ټیک شوه. د 303 کې په بي نمبر جوس کې بس بیا اکرناکس ته، اکرناکس په ذریعه سره سره قتل وکړي، نو اکرناکس باندې راول پوه کړم چې ګوره، اکرناکس ته وایي چې هغه اکرتام ته نه رسي، هغه داسې دمکي وي چې هغه یا ستا تصویران ما سره هغه به زه فیسبوک له ورکړم یا ویډیو دغه به ورکړم یا داسې دمکي وي چې بھائی سبا به داسې وکړم. مطلب بھائی کې دا سره سوچ سمجھ او دا سره ټایم شته پایي کې. صحیح شوه. هغه اکرتام ته نه رسي، هغه فوراً قتل کولو یا فوراً د زنا بالجبر کولو یا خلاف وظیفه ترې کول چې کومې دغې دمکي نه ده، اې دغې نه کمزور نویت دی، ټیک شو. نو هغه اکرناکس شو. نو اکرناکس کې بیا څه فرق دی؟ اکرناکس کې دا خبره ده بیا صحیح شوه چې اکرناکس کې کم کس قتل وکړو، نو دله به اوس د قتل نویت مطابق سزا ورکي، او چا چې پیدا قتل وکړو نو دله به 10 سال تک سزا ورکوي. صحیح شوه. دې کې بیا الټه شی دی، هغې کې چې چا پرې قتل کوو په اکرتام کې، نو چا چې پرې قتل کوو هغه به د قتل نویت مطابق سزا ورکوله، او دې کې چې چا قتل وکړو، صحیح شوه، دې کې چې چا قتل وکړو په اکرناکس کې، نو دله به د قتل نویت مطابق سزا ورکوي. صحیح شوه. نو اکرناکس کې دا خبره شوه شارټ کټ، چېرې کم کس قتل وکړو په دې کې، نو دله به د قتل نویت مطابق سزا ورکوي، او چا چې پیدا قتل کړی دی، چا چې دا دمکي ورکړی ده، صحیح شوه، نو دغه دمکۍ والا ته به 10 سال تک سزا ملاویږي. دا وو د په نمبر 303. امید لرم تاسو په دې باندې پېښ شوي. د په نمبر 305 کې ولی طالب دی. نو ولی به حسب ځای دی، اول خبردار چې د مقتول کم قانونن ورثه وي هغه به ولی وي، بل خبره پکې دار چې د چا ولی نه وي دا هغه به حکومت ولی وي. صحیح شوه. خو په دې کې دا یو خبره کوي، په نومبر مجوس کې چېرې چې یو کس د غیرت په نوم باندې قتل کړی وي نو هغه د چا ولی نشي کېدی، ټیک شوه، یعنی یو کس الک او جنې د مړ کړ د غیرت په نوم باندې. صحیح شوه. او بل وارث نشته، مطلب بل وارث نشته او دی پاتې شو. صحیح شوه. وارث صرف دې په خپل پاتې شو، چا چې قتل کړی دی هم دې وارث پاتې شو، خو دې به وای وارث نشي کېدی. صحیح شوه. چې غیرت په نوم باندې قتل کړی وي، مثال کې تو پر
یو جینۍ ده ټیک شو د هغې بل الک سره فرینډشپ وغیرہ دی او دا ورور یې قتل کی ټیک شو ورور دا جینۍ او الک دواړه مړ کړه اوس د دې جینۍ د ورور نه بغیر بل وارث نشته صحیح شوه دا مقتوله چې کومه ده د دې بل وارث نشم دغه الک ته خو دې الک د غیرت په نوم قتل کړی دا دې هم وارث نشي کېدی صحیح شوه او 305 دا خبره کوي چې چا د غیرت په نوم باندې یار دې په بانه باندې کس قتل کړی وي دا به وارث نشي کېدی دې نه علاوه په اے نمبر دوس کې دا خبره شوه چې کوم قانونن وارث وي هغه به ولي وي او دویمه خبردار چې چا وارث نه وي دغه به حکومت وارث وي د حکومت په دغه ولي وي صحیح شوه دا د په نمبر 305 دې پسې موږ سره بله دپاره د په نمبر 306 قتل احمد جو مستوج بې قصاص نه هوگا 306 کې دا خبره کوي چې د قتل احمد هغه صورت چې هغې کې ته د قصاص سزا نشي ورکولی صحیح شوه او کومو خلکو ته د قصاص سزا نشي ورکولی پای کې نمبر 1 دا خبره کوي چې کله مجرم چې کوم دی دا فاطر العقل وي یا نابالغ وي صحیح شوه او دله تر قصاص سزا نشي ورکوي دا مستوج بې قصاص په نه وي خو په دې کې یو خبره دا کوي چې یو کس ځان سره یو کس قتل احمد کړی دی قتل یې کړی خو دې ځان سره په دې قتل کې یو ماشوم په دې وجه شامل کی صحیح شوه یا ماشوم یا نابالغ یا فاطر العقل ځان سره شامل کی چېرې زه د قصاص نه بچ شم نو دغه کس ته به د قصاص نه استثنا نه میلاویږي صحیح شوه دله به بیا هم د قصاص سزا ورکولی شي دا به مستثنا دی نه وي بل خبردار په بی نمبر کې پکې کومه خبره کوي چې یو کس خپل یعنی یو مجرم دی هغه خپل بچی یا خپل نفسه قتل کو صحیح شوه چې ده په نسل کې وي مطلب سونه هم چې نیچې درجه کې وي مطلب دار چې یو چا یو نیکه دی هغه خپل زوی قتل کو یا نفسه قتل کو صحیح شوه یا یو پلار خپل زوی قتل کو په سی نمبر کې کومه خبره په سی نمبر کې دا خبره چې یو کس خپل پلار قتل کو یا خپل نیکه قتل کو یا دین اوچت سمون چې په نسل کې صحیح شوه نو دې صورتونو کې چې کوم دی دا به مستوج بي قصاص په نوي صحیح شوه د په نمبر 306 کې دا خبره شوه 306 راته بیا هم 306 کې دا خبره شوه اول خبره پکې داره چېرې یو مجرم دی د قتل کو خو دې پاتر العقل دی او دې نابالغ دی ماشوم دی صحیح شوه دله به د قصاص سزا نشي ورکولی او خو دې کې یو خبره بله پکې دا کړې وه چېرې یو کس ځان سره ماشوم په دې کیس کې شامل کې چېرې زه د قصاص نه بچ شم نو دله به د قصاص نه استثنا نه ملاویږي دی او مستثنا کیږي بنه دې نه صحیح شوه بله خبره پکې کومه ده چې یو کس قاتل چې کوم دی خپل زوی یا خپل نسی یا د په نسل کې څونه چې قتل دا قتل کړ سی نمبر کې دا خبره شوه چې چا خپل پلار نیکه وغیرہ یا د په نسل کې څونه وي قتل کړ صحیح شوه چې براه راست د نسل نه وي نو دا د په نمبر 306 307 کې بس خبره کوي ګوره په 306 کې مونږ ته ویلو چې هغه به مستوج به قصاص نه وي او په 307 کې دا خبره شو چې یاره وو صورت جن میں قتل احمد کے لیے قصاص نافذ نہیں کیا جائے گا مطلب په دا صورتونو کې چې کومه 307 کې کوم صورتونه په دې کې په قصاص ته نافذ کولې نشي صحیح شو هغه کوم صورتونه دي هغه لومبه صورت دار چې را چې کله مجرم هغه د قصاص نافذ کیدو نه مخکې وفات شو نو به خو اړ خبره ختم شو صحیح شو او په بی نمبر جوس کې څه خبره ده بی نمبر دوس کې به دا خبره کوي چې کله یو ولي ښه رضاکارانه طور باندې بغیر څه دباو د عدالت او اطمینان سره 309 په تحت باندې هغه د خپل قصاص د حق د سپردار شي یعنی دی و سره دی و ته معافي وکړي صحیح شوه 309 کې معافي کول یا عفو کول دي مجرم چې کوم دغه معاف کول دي صحیح شوه 310 دا د فی مخکې راي 310 کې سوله کول دي نو چې 309 په تحت باندې دی د خپل قصاص د سپردار شي دی و ته معافي وکړي او 310 کې وسره سوله وسره وکړي روغ وسره وکړي نو په دې صورت کې هم د باندې قصاص نه نافذ کیږي پسې نمبر کې دا خبره کوي چې کله د قصاص څخه د ولي د مرګ په نتیجه کې داسې کس منتقل شي چې هغه خپل قاتل وي مثال کې پر یو جنۍ ورور مړ کړل ټیک شو دی دوه ورونه دي یو ورور د قصاص څخه حاصل دی هغه ورور مړ شو او دا بل قاتل دی ټیک شو دا بل قاتل دی دغه قاتل چې کومې د باندې قصاص نه نافذ کیږي صحیح شو ولی چې جنۍ بل وارث نشته خبر خبردار چې داسې یو کس ته منتقل شي یا چې هغه د قصاص داونه شي کولی مطلب په لرې رشته کې دی صحیح شوه هغه د قصاص حق نه حاصل نو دې صورتونو کې چې کوم دی بیا د باندې قصاص نافذ کیږي نه صحیح شوه 307 ته بیا مې ما اړوم به صورت کوم چې کړه مجرم چې کوم دی دا د قصاص نافذ کیدو نه مخکې چې کوم دی دا وفات شو صحیح شوه
په بي نمبر کې دا خبره شو چې کله یو کس ته رضاکارانه تور باندې چې کوم دی هغه بغیر څه د بو د عدالت په اطمینان سره ته 309 په تحت هغه سره هغه معاف کړي صحیح شو هغه ته عفو کړي د خپل هغې قصاص نه دسپردار شي یا د 310 کې چې کوم دی که نه د دپې مخکې راځي پای کې سوله کولي روغه کولي ورسره یا ورسره ته روغه وکړي نو بیا هم په ده باندې قصاص نه نافذ کیږي او سی نمبر کومه خبره شوه سی نمبر دا خبره شوه چې یاره د مقتول چې کوم ولیان دي صحیح شوه یو قاتل دی مطلب د مقتول دو ولیان شو مثال په طور پر او هغه یو ولی چې کوم دی مړ شو د بل او دا بل قاتل دی صحیح شوه یعنی د قصاص د حق داسې ولی ته منتقل شي په خپله قاتل وي نو بیا په دغه قاتل باندې هم قصاص نه نافذ کیږي صحیح شوه او یا داسې کس ته منتقل شو چې هغه د قصاص داوه نشي کولی مطلب هغه په لرې رشته کې دی صحیح شوه او دې کس بل وارث نشته همدغه ته منتقل شو نو بیا هم ته د قصاص سزا نشي ورکولی قصاص پرې نافذ کیږي په دې صورتونو کې 307 دا په نمبر 308 قتل عمد ناقابل قصاص کی سزا وغیرہ چې کله د 306 په تید باندې یو کس له قصاص سزا نشي ورکړي او 307 کې ته پاغه باندې قصاص نافذ کولی نشي 307 شخصي یعنی 307 جوسی یادې ټیک شو بیا به دغه مجرم سره سي بیا دغه مجرم نه مت دیت وسولي صحیح شو 306 کې چې کوم حالات او 307 زمن سی کې چې کوم حالات 307 سی ذکر اغستر چې 307 په ای صورت کې څه شی او پای کې هم مجرم لري وفات شو ټیک شو قصاص نه پس کېدونه مخې مخې عمل شو او په بی جوس کې څه شی او په بی کې دا چې هغه کې وسرتا 309 په تحت هغه ته عفو کړی و تا وسره مطلب ته معاف کړی او 310 کې وسره روغه کړی و ټیک شو هغه بی جوس چې کوم او په سی جوس کې څه شی دی په سی جوس کې سی جوس دی راغستر دا 307 سره په نو سی جوس خبره کوي او د 306 خبره کوي چې دغه صورتونه کې چې یو کس د ته قصاص سزا نشي ورکول یا پې نافذ کیږي نو بیا به دنه ته دیت اصولی صحیح شوه خو دې کې شرط دا هم دی چې کله مجرم دا نه بالغ وي یا پاتې لق وي بیا په دیت څه چل کې دیت بیا د جیداد نه اصولیږي صحیح شوه او دغه تعین چې کوم دغه به عدالت کوي بل شرط په ګدار چې کله دغه مجرم نابالغه دی اوس پختګي حاصل کړی دی او خیار شوی دی صحیح شوه یا هغه فات العقل چې کوم دی مطلب کم کس باندې ته کم هوش دغه دورې پې راځي ټیک شوه مطلب هوشمندۍ هغه دورې پې راځي یو مطلب یو مجنون دی صحیح شوه د باندې دورې وخت پې سره راځي او د داسې حالت بیا راغلی چې په دې حالت کې دی اوس سم دی بیا به عدالت چې کوم دی دغه صورتونو کې بیا دله د تعزیر سزا چې کوم دی ورکولی شي هغه به 25 تک وي صحیح شوه مزید شرط پکې دا رہے کنا چې 307 جی خبره کوي جی دا خبره خیال کړي په 307 کې په زمن سی کې چې کوم دی خبره بلم وا چې را داس یو کس ته منتقل شي چې هغه د قصاص داوه نشي کولی صحیح شوه نو دا هغه خبره کوي هغه زمن جی یادی نو پای کې دا خبره کوي چې یاره داسې یو کس ته د قصاص حق دغه شي چې هغه د قصاص داوه نشي کولی مطلب داسې وارث دی صحیح شوه بیا به دغه صورت کې صرف دیت ورخي خو که چېرې هغه کس هم نه وي بیا به عدالت شي کنه به طور تعزیر 25 تک سزا هم ورکوي صحیح شوه اخیری خبره پکې داره چې کله عدالت چې کوم دی هغه حقایقو ته وګوري حالاتو ته وګوري ټیک شوه نو عدالت د زمن ایک کې چې کومې خبرې شوې دي صحیح شوه یعنی چې مجرم کله پختګي حاصل کړه او کله چې کوم فاتر العقل چې کوم دی په هغه باندې کومې دورې زی راځي حالات مطلب په هغه باندې زی او داسې حالات راغلل چې په دې وخت کې ټیک دی عدالت هغه سوال جواب ورکولی شي نو عدالت په زمن په دې کې چې کوم دا دوی نمبر خبره ده زمن دو اخیری خبره چې کومه ده نو پای دا خبره کوي چې عدالت چې کنه د مقدمې حقایقو ته حالاتو ته کتی شي او د دیت نه علاوه 25 تک سزا هم ورکول شي عدالت ثواب دي د اختیارات تیغه سره ټیک شوه دا د په نمبر 308 که بیا هم سره مرګري په دې باندې پیر ماته کمنټس کې ویل شي مزید ایک شر د پاره تاسو زما چینل شاه سبار خان کی بی کی پولیس 1v1 دا سبسکرایب کړئ چې سونه هم ویډیوګان جوړم تاسو به دا غي نوټیفیکیشن راځي والسلام